وګونی سا تا وا په ټوله ترکیه کې په دوا پیسو کما څه کوي پیسې دې لا سزي واخله واخله ډېرې شوې دي وګره وچه تا تن درځاله والی صاحب راځي ورماندې ته وکړې خو له ما سره مه وړئ برای کمامتی ماماتی سبرک ماماتی سبرات آرام و سماماتی درمالنه دلته نه کیږي هم دا اوسه باید بل روغتون ته ویسئ دلته به هرو مرو له منځه لاړ شي دا باید ښه شي دا سړی ژوندی راغلی او ژوندی باید لاړ شي موږ دا هیڅ ځای ته نه وو کوم رئیسا راځه چې بیرته ځو اسې خپل وخت له لاسه مه ورکوئ راځئ چې ځو زه
زه یو ځل په خپل سترګو وګورم بیا سه رئیس که ژوندی هم وي نو ټپونه به یې ډېر ژور وي هرو مرو به یې یوه روغتون ته وړي د درملنې لپاره یا بابا یې ښاغلیا ماله دې ځایه نظر ابوزی ستاسو حالت ډېر خراب دی که ستاسو وینه باید دلونه درېږي نو حالت به مو ډېر خراب شي کوم څه چې زه درته وایم هماغه وکړه وینه بهېدلې به درولې دې ځای نه ځو له دومره وینې بهېدلو سره به هرو مرو لمانځه لاړ شي نو وینه ورته ورکوئ موږ وینه نه لرو مو خو یو که نه ستاسو د ده وینه یو ډول ده هو یو ځل ښاغلی هر سوی ما ته وینه راکړې وه پولیسانو تا زنگ و هجاید بختن او کشی کم نوی خبر شده پولیسان با سنگ خبر بی رئیسا آخر لیوی لاری خبری گی مامتی دوران زیم جاهد کم نوی خبر لری رئیس تا دیو روخت ای مرکز نا خبر را رسیدلی یو بیرانه ناروغی حل چه بڑه ویلی پا مرمی لگه دلی پاتای ورنو پختا دوران پاتای ما تا بابایا تاسو پولیسانو ته د ناروغ په اړه ویلي نه څو دقیقې مخکې لاړل د ناروغ نوم څه شی وو اغلو بیک یې ورته ویل دا چې نوم او تخلص یې څه ونه پوهېږم حالات یې څنګه و ډېر خراب وو ته پوهېږې چې هغه چېرته وړی نه پوهېږم بیړه یې درلوده چې له دې ځایه لاړ شي فکر کوم بل روغتون ته یې بونه ته که تر نیم ساعته پورې عملیات ونه شي نو ډاډه اوسئ چې هغه بل مزه لاړ شي انشاءالله تاسو ډاکټر ته خبر ورکړئ څو دقیقې وروسته راځي تاسو ژوندی پاتې کیږئ نه زما خبره واوره دلته هیڅوک نه باید ژوندی پاتې شي ډاکټر مو وژنئ
اتوک باید لمرگ نمی خبر نشی ارتو اغلو بیک نمر کیگی پوش بیا وزا پوش دا کربلی دوم دا زد بکا رسی برورا رسی زرکبای زرکبای بیڑاو که وینو ارتا وار کری اندر نالی نمور تا چمتو کری سامده رازا رئیسا اوس هیڅ کار زموږ د واسې نه ده فلا لاره ده غلطه کلی اون سره یاده لپری کلی داره کلی ده لارسوی سره مو سه کلی؟ ستایی سه پول آدالم داره زنده ایم راغله چه تاثر ملگره شم پوهیگم چه تم لارسوی نکرکه که بی زمم داسه دیارسوی لمن زورولو لپاره هر سه چه لمن نگواری در کبوم یه اون ساله تا دارسوی پا پتا پوهیگه نه پوهیگم نو بیا ولی دومره خبره کوي ورشا پیدا که بیا دلتا راشا وازه ای دیر خرابه ده که اخواری چه پیدا که هم داوست نولاس پا کار شا تواری ده داوستا چه اغا روختون تنزی هر چه سره چه کار ولدی ها غمره غواری خوزه بیام حسه کوم زر یا زن که هغه پیدا کوم مخ کلخه که دویه باید کار رو خلاص کن ستا رئیس خوم هم دست خواری کنه از ما رئیس سوک دی؟ آرون فلر کلا چه هغه هم در سوی پاره پوشونو وی غختل چه خمل گره ایش ده فیلر سونزل هر سوی سره یوازه هاگوی پوری اره لری خوز ما سونزل هر سوی سره شخصی ده تا تا یوازه یو خبره کوم سمده پوشوام تر دیر صادق انسانی زان تا کار لری خو که یوزر آرون فیلر تا سلام ورکی ده منزی خطی زواک با پلارا وچه بی اون سلا سمکه وچه زان وازمه سامر مای می ترو سام پجیب کیوا زه پونه شوم چې ماماتی ورور باندې سوشول
دا اولاد په انسان دومره غیزه کوي مورې د کوم څه په اړه چې نه پوهېږې خبرې مه کوه هر څه چې وشو ښه وشول بالاخره تاسو مو واورېدل چې هغې ومني خبره خلاصه شوه هغوی تر اوسه په مرکه نه دي راغلي هر څه خپل ځانه یو اصول لري بله سمه ده صبر وکړه چې جامې مو واغوندم بیا درځم په دومره ناوخته د شپې کې چیرته ځې زه هم چې شیدې واخلم مورې د څه لپاره هره شپه مخکې له ویده کېدو شیدې څکم توبه توبه یو ځل هم نه کېږي چې زما کارو کې کار ون لرې مورې لور خو دې درسره ده زه نور ځم لو دالک دومره هم باوصله مو اوسه 2012 کال دی که 2012 کال وي او یا که 2015 کال وي هېڅ توپیر نه کوي ښه سمه ده د کنان کورنۍ څنګه وه مورې ډېره ښه ښځه وه همداسې نه ده د هغې خو یې هم لږ تاته پاتې کېږي مورې هېڅوک هم د بل چا غوندې نه شي کېدی ډېره یو خوراکۍ ښځه غوندې ښکاره کېدله وګوره هر څوک له ظاهري څېرې نه توپیر لري خو باید وپېژندل شي هسې نه هم ډېر وخت لرو تاسو خو کوم کار نه لرئ مورې په ارامه فکر ښه یو بل وپېژنئ تا رښتیا وویل سمه ده کومه پته مې چې ویلې بوتي لیکه هغه نښې چې کوم پاتې پورې اړوند دي د امنیتي کارو په مرسته یې وڅېړئ که د پېښو نښه او یا کوم څه چې ارسوی او کسانو ته یې وړل شوي دي تاسو پیدا کړل بیا موږ ته هم خبر راکوئ زه ستاسې د خبر په تمه یم هېڅ به هم لاسته نه راوړو ښه نو بالکل سمه ده خو خپل کار په سمه توګه ترسره کوئ که نه خدای پوهېږي چې کومې حاضرې کې ننوتی هغه په هر ځای کې کسان لري تا چې څومره مړي م پیدا کړي دي دا ټول د هغوی غلامان وو یا یې ملګري وه او یا یې د هغو د لاس لاندې کار کوه نن چې د ترکیې په لوړو پوړونو کې داسې خلک ژوند کوي او هیڅکله د ظلم په وړاندې خپل غږ نه راپورته کوي دا ټول اخیستل شوي دي خو یوه ورځ به موږ خپل غږ پورته کړو نو هرومنو چې دښمن هم لري زه یې هم دښمن یم کله چې هر سوی دومره ځواک ولري هغوی خپل غږ نه پورته کوي همدا چې موږ هر سوی خاورو کې خښ کړو بیا هغوی خوځېږي بیا به هر غریب راپورته شي او خپل حق په وغواړي زما داسې دوه مخې انسانان هیڅ نه خوښېږي پوله ده یشم ویل ستا راسره کار دی هغې درسره خبرې وکړې راسره یې وکړې کله چې تاسې خبرې کړې بیا له مانه ولې پوښتنه کوي خپل کارونه مې هغې ته ورکړم او که نه په دې اړه باید زه یوازې له تا نه نظریه وغواړم پولادا تاسې د څه په اړه خبرې وکړې کلولا ته ولې د هغې سره بخیلي کوې ولې ته نه پوهېږې هغه جلۍ غواړي چې مشهوره شي یوازې همدا ګرانه پیسې او شهرت غواړي ما م ورته ویلی چې زه خبرې کوم خدا خو یې بد کار نه دی کړی یشم نشي کولی خو زه درته یو بل څوک پیدا کوم هغې خو خپل کارونه سم کړي موږ یې په یوه ورځ کې ازاده کړو که هغه دې خوښه شوي وي بیا دې کارونه هغې ته ورکړه والا زه هم په همدې فکر کې یم یعنې چې خوښه شوې دې ده ستا له خبرو خو داسې ښکاري چې هغې جلۍ هم زه خوښ کړی یم که نه ته څنګه کولی شې چې زما د ملګري په اړه داسې ووایې کلولا ته لیونۍ شوې ما څه ویلي هغه فکر کوي بیا یې تا ته وایي او ته بیا ما ته څه نه وایي کله چې د هغې جلۍ پام کېږي زما څنګ ته راځي خو راته نشي ویلی او غلی پاتې کېږي ښه شو چې به هر څه پوه شوې خو په دې هم پوه شه چې دا اړیکه امکان نه لري زه له هیچا سره هیڅ اړیکه نه لرم لیلا جانې نو بیا ولې داسې خبرې کوې زما مغزه راته خرابوي پوله ده ته خپله خپل مغزه خرابوي خبره واوره موږ یوازې دلته د کار لپاره راځو زه هغه یوازې د وکیلې په توګه درلیږم ته له یوې خوا او هغه هم له بلې خوا زما مغزه خرابوي ښه به وي چې زما وکیل یو سړی واوسي ډېر به ښه وشي او ستا خاوند هم باید قاضي واوسي که نه که کوم څوک دې راته پیدا کړي بیا ووایه
پسرک احمد زیا نام دارد. پسر 11 ساله‌ای که بساب به سراخ قلب است. بس 13 زنگ بزنید احمد زیا جان را از این مرض سراخ قلب نجات دهید و ثواب بر دنیا و آخرت خود کسب کنید. هموطنان مهربان با احساس، لطفاً با خرید تکت ایثار بر احمد زیا که سراخ قلب رنج میبره همکاری کنید. بس 13 با تماس شوید، زندگی یک طفل را نجات دهید و همچنان از سیم کارت های روشنتان می توانید 10 تا 50 قطعه تکل خریداری کنید. برای رای دادن به شفیع شیرزی با 456 تماس گرفته کلید 1515 را فشار بدهید. پیشکش کننده این برنامه انرژی پارتی. یوا هودمنا انجلی چغواڑی خپل هیله پرختیا بدل کړی. ز یوازه او یوازه استاله کول نه هیڅ او ستونزه چې دا انجلی باید ورسره مخ شي. دا یوازه زما حق کیږي. ته په دې کې هیڅ کوم کار نه لري. دیمینی دیوا لشن بی تر پنج شنبی دیش پی و بجی او دیرش دقیقی لال مرد. پیشکش کننده این برنامه انرژی پارتی. نمو گرکان مهربانی. څه کوي مدل ته خو سیویس نه دی چې پلان کې ودرېږو. نو واخله ته یو جنجال جوړ کړه چې دننه لاړ شي. آفرین، یو ځل ته ما د خپل رئیس په توګه ومنه، بیا تا دننه وړمه. پوسه ده هسې ستونزه مه پیدا کوه. کومه پیښه به وشي زما مغزه بیا خرابیږي. راځه چې ودرېږو، په کراره به دننه لاړ شو. که کوم څوک هم وګوري بیا به د ټولو روښان شم وروره. موږ خو د عادي کسانو زامن نه یو کنه. ماښام په خیر ملګرو. ما خام بخیر. پلاین کی ودارے گئی؟ پلاین کی ورش رئیس تا دیو وچ راشی. زخ پلا رئیسی سوائی زمانون پوسا چا کردے خواه رازا پوسا دا یو بل زی تا بلار شو. زد سلیمان چا کر زویم. دا هر چا زوی چی ہو اسے کم آباد خبر ما تا تا ندا کردی. تا سوزان تا چا فکر کلی لفدگانو ها فرحادل او دگی مکاوا اورورا وصل دل ریکا فراد هغه ستا مخ ته مشره وشتلې چې تاغه مخ کې راويستا زره بیرته خپل ځا کې کېده. کار سوی اغل بیک خانه شنو ها گوی طول بیت و بجل شی پوشوی پا لمبری گام که داکتران دمارگ نه بیت سو خبر نشی. کسو خبر شنو بیا بز تاثر خبری کمو. دخا غلی ارسوی زر داری دلائی Thank you.
سلام علیکم. وعلیکم سلام ماما، په خیر راغلی. خورایا دې چیرته ده؟ ځواني مرګه وروسته له دې چې د کار کوونکو له حق نه دفاع کوم، هر کله چې غواړئ اجازه ورکوم. والا ډېر ښه کار کوي، زموږ په دنده کې خو داسې امتیازات نشته، تل اولو ویشتو سره ضرب کوو. زه ورځم الهم داخته وایم چې هغه ته په لاریون کې برخه ورکوم، وروسته بیا زموږ ستونزو ته پام وکړه ماما. ورشه چې هغوی په تمه دي. نه نه، خیرت خودی د سال پاره از غوخته یم در سوی بی شرف موضوع ده، نور د سال پاره در غواری. السلام علیکم. و علیکم السلام ززرزا. ادا مار باید او وجل شی لکه چه خپلا لکه پر یکی تخت دلائی. او تخت دلائی اپو یکی چه چیر تا پر شوائی؟ تا خوایل چه در طولی رئیس هر سویده ویلی میو آقا در کباب پسیخ که تیر که بیایی پا ور کیک تا ما ریدلی چه در آقا خام آقا خخوخی گی. آقا تا باید پا آقا خخوخی که لک زارا ور گرد کو تا خوب پایی که چه در غای خخوخی لک لک وی لک بادام بم پکی ور واچو کت سنگا را تا اویا زیزا بستا اینو دومرم نه تا سامدا سامدا هر سنگا چه تا اوی دا کارونه بم وکم کله مې چې هغه په سیخ کې کباب کړه بیا خو لاریون هم کولی شم که نه؟ تر اوسه هم په تمه یې زه ځه ډوله او نغارې ته هم پکې اجازه شته ته اوس هر کار کولی شې. یا اوس بینم را وغواړم زما لاریون به نور هم ښه شي که نه؟ هر څوک چې را غواړې را وی غواړه خو لومړی زما کار خلاص کړه. نه زه اوس ځم. زه در باندې ګران یم. ډېر را باندې ګران یې ډېر. حالا نو زه ځم. په چا چې زه ګران یم هغه دې خدای باندې ګران شي. زه نور ځم. بسم الله. رئیسا پوسا دې د سار لاندې نیولای. ولې له کوم چا سره یې جنګ کړی؟ وکیل ته زنګ وایي چې را خوشی کې. ولی قاضی صاحب ته زنګ وایي له وکیل سره ولې خپل وخت له لاسه ورکوئ؟ د لیلا داسې کارونه نه خوښېږي. رئیسه دومره ساده خبره نه ده، دا په ساد لپاره که اجازه مو وي زه به ورشم خبرې به وکړم. خبرې وکړه ځواني مرګه، خبرې وکړه. اخ که په خوان داسې یوه قاضي زما ملګری وای که نه الان دغه ټول استانبول به مې د پښو لاندې کړی وای. لکه چې تا هیڅ دا کار نه وي کړی زه ځم. زه نور ځم. برای رای دادن به تواب نوری به 456 تماس گرفته کلید 15 12 را فشار بدهید. پیشکش کننده این برنامه انرژی پارتی. کاش که جامعه کلی که پاتی و او ایس کلم دی خارتا نردلو چه ده خلکو مز که ده تاو پیرونا نو ایس کلی او نو لیدلی لده تاو پیرونا او برخلی سخه نورا دیر سر شویم. زه ده آغاز پا هیلا وارمانم چه نورا ده بخاطرو بدلا شوی. زه با در سر گورم خبره ای چه او سمیر و فری هست را کلگی ولدی؟ فریحه دشنبه تر پنج شنبه نشبه نه بجه این پسرک احمد زیا نام دارد، پسر 11 ساله ای که بسا به سراخ قلب است. به 13 زنگ بزنید احمد زیا جان را از این مرض سراخ قلب نجات دهیم و ثواب برای دنیا و آخرت خود کسب کنید. هموطنان مهربان با احساس، لطفا با خرید تکت ایثار برای احمد زیا که سراخ قلب رنج میبره همکاری کنید. به 13 با تماس شوید زندگی یک طفل را نجات دهید و همچنان از سیم کارت های روشنتان می توانید 10 تا 50 قطعه تکل خریداری کنید. تخ
خبر ده ماما تی وقت لره میرمنه رزا رزا پوهیگم در سوی پاره پختنه کبی خوا ترو سور نه خبر نلرم منه نه خوزه ده غل پاره نه امره غله آقا زوانانو لکسا لیون توب کرده یو سوگه لکسا خواه ده خواه و حاله خواده؟ پریده ای چه خپله سزا وگوری تر سو چه بیادستی او لیون توبو نکی پا هر رول سزا آقا نسده کیگی یو عزیزه چه سزا ورکم سم سده بشی دو غواری چه زدر تا واسطه شم؟ واسطه نه دو خور که دو فرض پزای که ماماتی نه تا دستی کما خبره کری او نه ما دستی کم سو واوری دل نوزه ورزم ور تو ایم چه دا کار ما کرده چهار سزا را کوی ما تا دی را کی نو حقا علک چوک دی؟ ازم او را را دی خوره حقا دی سکا را را دی؟ نه دا سلیمان چا کرزوی دی که غوری لبرا را سر دی خوب بکی نو ورچه بیکا پا امنیتی حوزه کی دی؟ نه نه پا پتای پویگا برور منه نکوم دهو بیواز لسری پا وحلو که سو یار دای بی اقلا برور لما سره بیاده بی بکڑا دان دیر پارتم که وای غده وحا پا غزه که چه بیاده بخلق وی تال تا والی ورزه استانبول تا نویرا غلیو اومی گوختل پوشم پا دی خرک سنگا خلق جوند کبی کلایی چه ویل سلیمان چاکر سوک دایی دا خبره مونه شوز غمای باید واز غمی علاکا باید سلیمان چاکر سو وقت پا مظلوم بند لاس پورتا کرده چه واسه پورتا کبی تو ریفتی آویای برورا تا پا سویس کس دا کری کری او که دا مافیا دالی تا دی درسوار کرده تو والی دی اشر لزوی سره گرزه لاغ سره پا هر حال دلال ازار لزوی سره سکوی قم اقلا آقوی ده سازمان کسان دی ده سازمان تاقل لاری او کانی لاری موگم پخپل وقت که او سازمان وو پلار میم هاو تخپلم آقوی ترها گر سازمان دی ترها گر سازمان او برو رفرا دیر خالک دی ده مور لکارون سره هیس کار نلاری کلا چه آقا ور سره کار نلاری تم ور سره کار ملارا نوران سلام هم ور نکی موږ ته ولېږلې چې زده کړه وکړې سام سړی شې آفرین ډېر ښه زده کړې دی وکړې والا ډېر ښه ملګری دی پیدا کړه آفرین پوسادا پلار به د پادرې کې ډېر خوشحال وي ډېر درته شرم ده پولا ده هیچ سمی پیدا نشکرای ده تلفونی اڑیکو نام نا لحر چا سره چه اڑیکا نیولیش میری غلطه بی اوی امون غلطه نیولی ارسوی اغلو بیگ لکا چلی بات نبهر تلائی کنه نا اکرانه آقای هیزای تنشی تلائی پا استانبول کده لایلا باید اوز تلفون بند کم دم رسته نده منه نا هیلا کبام بیا بسر خبری بکو سمده بیادر تا زنگو هم چه خبره دی پولا جانه؟ تو روز خواسته ندی شوی خانو دا رزیل به شیر تا وڑایی واورا سوک چهار سوی سر کار کوی یا ور سر آلی کلری ور بانده دیر فشار راولی تا پوشوی دیر خ دا کارونه خود ارتا حاسنم کوم که چیر تا آقا به شرف زن رخ کارنک بیاد سو اکو که زن رخ کارنک هینو ایوانه خخو بپریدی ماما هاگوی طول وصله والدی
تاسو خون وصله لره کنا اما ما تاسو لرگی تا وصله فکر کوای نو استازړه ورتیا د کومه ورځی په درد خوري ماما کړه چې وصله وی بیا زړه ورتیا په درد نه خوري نو ځواني مرګا سینم تر اوسه مونږ ته زما راي فکر کو ته خو بيزو وتلې کما خپل نو اوس راته یو سړی وخایا السلام علیکم جوہرا ددے الگ وگن ڈیر اگ دے دی خوز ما خبر ہے وانا اورے دا او زما سلام تا علیکم وایا کہ نظر کا والا وایا سلام تا والے کا ہما قذر کا بڑو وایا خبر ہے بند نہ پے گے ڈیر ہما کے رضی لگ وگن دے پرے کا اندر باندھ تے اس گورا السلام علیکم خبر در کھڑے ہو کنا سزا جوڑا بولو سڑک جوڑا بول تو پری کو دل واسلہ دلاس کی ہونی وا آفرین وینیسا وګورا اما مې وسله کیخو دا ته ایم کې د کنه ځاله خبرو کسانو ته دی وای چې لدې زه نظر لړ شي اولې لړ شي لکه چې ته ما وژنې که څنګه کله چې ته ما وژنې بیا هغوی تا وژنې هم داسې فکر کوي که څنګه احمق وایه ځواني مرګ زه سمه ده پوه شوم ډېر وډار شوم زه ځم دې خدای په امان دوامین او زړه بایلون کې یو ځای په یو ناشونی تړاو کې چنای رنگ او غچی منځ ته راوړی په دې لوبه کې څوک ګټونکی دی مدهوبالا یوه مینا یو لیوانتوب هره شپه 8:30 له لمر څخه پیشکش کننده این برنامه انرژی پارتی برای رای دادن به حبیب الله فانی با 456 تماس گرفته کلید 1511 را فشار بدهید. پیشکش کننده این برنامه انرژی پارتی. جوهر دست کلاک آقا تایده چی بچارم نپریکی ماما لگے پکے تاورا تاوا ککنا کی دیشی چھ پڑو کی کی نکتی وی بے شرا پلک پکے چھ مو وش تے والے وجلے تے نہ گورے ماما اسواری مرگا دے سور لانی پ ما ڈاز وک مار بھائی تا تا والے درشی پ موک دوڑو باندھ تے ڈاز وک اخ ماما مڑ شو نا ویده ده زوانی مارگا لدار نبه یو خوش شوا اخا که ده مونگ ده زنوار روختون تاوی نو سو درمل نیونه کو بیا با ده چنگ خشی اتر چو هر سوی تاورشی پا ده سه زایی که می نده و حاله چه مرشی تا خود اخپل ماما پیشنه ماما ده نپویگی چی پا کم زای وار وکی ایسا برو که ماما پا یو سوک بانده پوش را والم مونگ دوم را وقت نلارو دلاریون کارونا باید پایل کو کم اقلا کم اقلا انسان پا چپیڑا پوش کی گی پا سکو بھی اوشا کی گی وگو را دا سے باید ووا ہے رئیسا اوش او رئیسا اوش رئیسا زماغا گاو رے زماغا گاو رے ماما پولیسان لگلی لازا چی زو رئیس تا گوشتل میشتا روختون تا بوزم خو پولیسان را اغلل پو یک از من خونه خواه کی که چا تا حساب برکم
ورشه تخپل ځان در ملنه وکا مو کار لرو لاریون باید پیل کو کار کوون کی غوړی چاند لاریون په لړ کې وګوري یا اوس ناراضی ک څنګه کوم یوز دا ته څوای جواهر کام اقلا زموږ د لاریون ملاتړ لپاره ناراضی ډولاون غاره لزان سره نه راوړي موږ ته شړم به نه راوړي ک څنګه وای کړی چرګان یې ملولې دی ماما زهر وخوره زه یو ځل ډولاون غاره پیدا کوم بیا بل تا خېټو سر خبرې کوم نه لا راځي چې زه نصرت یواز دی هغه ته باید ورشو هغه باید یواز پرې نه کړو موږ دلته وګرځو هغه باید هیر نه کړو څه درته راوړم ښاغلی عزته زما پیسې زه پوه نه شوم کومه تېروتنه مې وکړه له ما نه خوشحاله نه یې کومه غلطه خبره مو زما په اړه اولیدلې نه بارش جانه ته هېڅ ګناه نه لرې بلکې زما له پیسو نه ته پیسې لاسته راوړې ښه نو بیا اوس یې وخت دی چې زه په هغو پیسو پیسې لاسته راوړم هر څومره چې کولی شم باید په پیسو سګرټ راوړم زما په اند خپلې ټولې پیسې بندول په یو تجارت کې ښه کار نه دی بارش جانه انسان باید ځینې وختونه تېروتنه وکړي تل ښه کارونه کول ښه نه دي کوم لامل خو نشته دا چې زه ورنه بې خبره واوسم نه بارش جانه نه ته زما پیسې راته چمتو که ښه ده یعنی څه چې له ښاغلي ارسوی سره مړې که نه ټینګېږي ورته مو وویل چې ماته زنګ ووهي کله مې چې درته یو ځل وویل ډېر خبرې مه کوه تر یوې مودې پورې ښاغلي ارسوی ته زنګ مه وهه کله ما نه پوښتنه وکړې وایم چې ارسوی اوغلو بیک نور ژوندی نه دی که نه نو هېڅ امکان نه لري چې موږ هغه پیدا نشو کړی ژوندی اوسی اون سره ته د هغه په مرګ باور نه لرې تر څو پورې چې په خپلو لاسو خخ نه کړم نو زه هېڅ باور نه کوم نو هر کله چې د هغه خخ کړه بیا ماته خبر راکړه خیر اغلی خاغلو یوازه ایوالا را پاته ده ده سوداگری للاری ارسوی باید پیدا کن نوستاسو پا اجازه زبا ورشم چه اشهر بانده خپل غصه سره کن ماماتی تا بلا لزار تورزی والی رئیسا یا شر تا با حسام نوائی آرهان با هم در پسی درشی زیوی خزی تا نوارزم عبدالعی ور ولیگا او رو را کتا خپل ور تا مسکشی نو دی ارسوی ادرس هم در توائی طول سازمانم ستا پا خدمت کی کبی عبدالله زما ټوکې نه خوښېږي مغزمې مه خرابوه ماما تیز ما مر ومنه رئیس له هغه ځای نه هېڅ لاسته نشو راوړلی سازمان له ارسوی سره اړیکه درلودی شي سمه ده ته کښېنه ماما تیز زه به ورته ورشم لکه چې کومه بله لارم لرو له هرې ثانیې نه له هر وخت نه زه باید ګټه واخلم سمه ده رئیسا مه په غوسه کېږه ورځمه آرانا تا مسنو تا زنگو و چه راشی سامد اورورا اورورا که خواهی گدی نو دام واخلا پده گل بنده سواکم کده کمی میرمنی لی دوتا ورزی دا ورطا تر طول غورا وصله دا وکی وکی هر دال توکی پا ما وکی یا اورز با طول یوزای خاخ کم دا گل بم ستا پا قبر کیدم نورم وکی آلا دیر خواه لغمان کې کومه ریباسازي
فقط دغه یو څو ودانۍ ته خو بازسازي نه وایي ځکه چې په لغمان کې یو زنځیر موږ لرو د سیمې خاردار داخل کې امنیت شته سیمې خاردار نه خپله داخل امنیت نشته تر څو چې ملت او قوم د حکومت سره همکار نه وي هغه هېڅکله مالته امنیت نه راځي بل چارواک هغه د هند ته تللی بل چارواک بلبل تجارت ته تللی هغه سپېره لغمانی عسکر یې پرېښی چې هغه توپک یې هم سم ډزې نه کوي بندي کېږي هغه کس ته رایه ورکړو چې د تحصیلاتو لري پوهه ولري واقعا په لغمان باندې دردېږي د خلکو غږ سبا شپه یوولس بجې نن بس طریقه رای دهی در ستاره افغان با 456 تماس گرفته 15 و سپس کد نمبر ستاره دلخواهتان را دایر نمایید و با 4656 15 و کد ستاره مورد نظر خود را ارسال نمایید و در سرنوشت ستاره مورد علاقه خود سهم بیشتر بگیرید وقتی که من عاشق شدم با همه بود و نبود رامین پوپل کد رای دهی 1513 آشنا تا واده داره جاوید سمیر کد رایدهی 1516 سحر آریان کد رایدهی 1514 شفی شیرزای کد رایدهی 1515 تباب نوری کد رایدهی 1512 قاسم شاهد کد رایدهی 1517 خدمات 456 برای همه شرکت های مخابراتی محلی قابل تطبیق می باشد و با 4656 صرف دارندگان سمکارت های روشن، اتصالات، MTN، وصل تلکام و سلام پیام فرستاده می توانند حالا شما از یک سمکارت فقط یک رای ارسال کرده می توانید اما اگر می خواهید برنده جوایز چون یک پایه یخچال و یک پایه بخاری شوید پس هر خبری که می خواهید رای ارسال کرده می توانید در خارج از افغانستان با شماره 0093-799-780-456 تماس گرفته به ستاره دلخواهتان رای بدهید و یک تن به قید قرعه برنده خواهد شد پیشکش کننده این برنامه انرژی پارتی لاغه سره والی دست سلوک کوای رئیس کلک تو که تکالی مونو کنی کیگی کار سویم و بجنی بیان بدلون نکوی که اجازه ورکینو ده مموش سنگ تا ورزی کما هم پریک ده این اوزه با هم ویدش ده دی درد خمال دیر ستونز مندی اجازه نه راکوي چې زه لاړ شم وروره تر څو چې دانې بي ښه شوی تاسو نشئ تلی امید چیرته دی
تر اوس هم نه دی راغلی ښاغلیه. هغه مو راوغوښته؟ هو مې غوښته. نه راځي، یو ځل بیا هم ورته زنګ وهئ. پر سترګو ښاغلی. یو ځه، یو کس لاله زارا ته ولېږئ، له هغې نه ټول معلومات یا شر ته لېږلي. هغې ته وایه چې دا معلومات د سیاي نه دي، زما دي. دا کار وکړه تر څو زموږ اړیکه سره ښه شي. په سترګو ښاغلیه، دا مالونه له هېواد نه بهر یا شر ته لېږي. یا شر یې لېږي، خو پولاد یې نه پرېږدي. لالا زارا مالونه له یاشر نه وړي، د همدې لپاره پولادې په اړه فکر نشي کولی. سلام ما غوښتل چې هغه وغواړم، خو دروغې راته وویل چې زه کار لرم په تا یې سلام ویل. مهربانی وکړئ ماما، په خیر راغلی؟ لاچی لرونکی چای راوړم؟ نه زما نه خوښېږي، وروسته به اوس کې موس لاړ شه. نو زما ملګرو ته ورځه ماما جانه. آفرین ځواني مرګه، ورځه ورځه. پس سرګو لومړی ځل دی چې دومره ګرم شوی یم. جواره په دومره کوچنۍ ته کېته چې ماما لاندې مو جامې ډېرې اغوستې دي. ته پوهېږې په همدې کوچنۍ ټوټه باندې څومره پیسې لاسته راوړو؟ ها بیا عقله، زر هغه کس ته زنګ وهله. زنګ مې ورته ووهه ماما، وایي چې دا کارونه هېڅ ګټه نه لري، موږ په آرامه پرېږدی. نه ګرانه، ښاغلي بارشو وویل چې یو څو ورځې نور هم تاسو لاریون وکړئ، بیا به یې وګورئ چې څومره ګټه لري. په دې لاریون کې ما ګډون کړی جواهره، څوک جرات لري چې زما مخنیوی وکړي؟ زما پانچه همدا اوس وخت دی ماما، مخکې له دې چې هر څو یو لوبیک ښه شي باید وتښتوي. ته رښتیا وایې جواهره، ته خو په لاریون کې ډېر بلد یې، په لاریون کې ډېر عزت لاسته راوړې که څنګه؟ هېڅ امکان نه لري ماما، زه هغه نه کاوټ کوم. نه کاوټ کوې؟ وای زما ښایسته جواهره، وای زما محمد علي کلی جواهره، په څوم پړاو کې نه کاوټ کوې؟ ماما ته خو پوهېږې چې محمد علي په لومړي پړاو کې نه کاوټ کوي. یار چې جیتا لوتنې غوندې وهې لکه موږ غوندې بیا ځان ورکوې. سباش پا سبای څنګه حل کې لاو ده حال ته خو زموږ ډېر معلومات دي کنه. زه یې کولای شم، ماما ته ورو مې په ما باندې شک نه کوي. سونیا مړه شوه، ته هغه وژله. سونیا دلیوانو دره سباش پا لس بجی.